یوزل پجم درو شریف اللہم صلی وسلم علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین. تمارو رب العالمین قرآن شریف کی فرمائی یو مسلمان بندی مومن او نیک عمل کی اغل داغ نیک عمل اجر اللہ پا دنیا کی مور کی یو پا آخرت کی مور کی. لٹورن لمبے خبر دا ایمان دا ایمان کا چاکینی او دا دنیا نے بی ایمان یو سڑے لال کافر دتا دا دنیا دا خیر خیگلو اس فائدہ پا خیرت کے نہ ملاوے گی. تاس ونے دا کافرانم خیر خیگڑ خیو بل سر گئی عغیم خپل عبادت خانے جوڑے عغیم دا رفاہی کارونا کئی او یتیمانان و کنڈ و سرڈے لوے خدمت کئی و ایمان و سرنشتن. و اللہ قرآن شریف کے فرمائی و قدمنا الی ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. کافر وچ دنیا کے دا خ کارونا سم رکڑی دی آخرت کے بدا سوی لکا دا زرے چی پا دیوا کے شندلی شوی اس بنے. ایمان ضروری شے دے دٹولو نمخ کے او ایمان خدای پاک مونگ تاسو لرا کڑے دے دا دا خدای دیر لوے نعمت دے خدای ایمان دے خدای مونگ سر قبر تبوت دے. ایو انسان دا کافر دا دنیا نلال دا غد دا بخنی اس نشتا دا غد طول عمر پا دوزخ کے دے دا غد دا دوزخ جن دا ختمے دو بالکل ندے. او مسلمان دوڑا لے دے دو قسم دے او اغا مسلمان دے چھے اغا نیک عمل دے اغا نا خوچ سوخی جنیغ بجنت تا دی یو اغا مسلمان دے چھے اغا بد عمل دے اغا تا با سزا ملو شی پا قبر کم ملاوی گی پا خیرت کم ملاوی گی دو زخم کی دی شیو شی لیکن بیا بے رب العالمین روباسی او جنت تا بیجے گی. ایمان نو ایمان سرچ یو انسان نیک عملو کی اللہ فرمائی دل دنیا کم اجر ورکوں و پا خیرت کم ورکوں. اس نیک عمل سے توئی نیک عمل ار کار توئی چی دا اللہ و دا غد رسول دا منشا مطابقی او کہ یو سڑے دا سے کارو کی چی دا خپل خواہشات و لان دے دے لگیا دے کار کئی دا اللہ و دا رسول دا منشا مطابق نی دے تنے کمل نوئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہ طبعا لما جئت به. وی تراغ پورے تاسو کی او انسان مسلمان نشی کے دے ترسو چے دخپل خواہش دا شریعت تابع کڑی نی. نیک عمل خوڑے رلوی خبر ہے صرف دا نیک عمل ارمان دتا. یو مثال وے امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ دا زمونگ دا دی امامانو کی دا دین چے کم مشور سلور امامان دی دا دی قرآن و دا حدیث نے مسئلے ریشتی دی امام دیتا ہوئی قرآن باندے ار سڑی خو نپوئے گی پا حدیث وار انسان نپوئے گی نو باز غرط عالمان یغی دا قرآن و دا حدیث نو مسئلے رو باسی. نو یو پاگے کہ امام احمد ابن حنبلو او دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دارنگی دا غد صحابو وغیرہ دا لسو لکو احادیث و حافظو دیر لوے سڑیو. نو دا امام احمد ابن حنبل پا گوان کی او لوار اسے دا لواری بے کولا الوار چکل من شنو پا یو عالم دا لوار پا خوب کیولی دا کیر دا مرگ نپس دیر خشتا باخ کی دے چمنو ندی ابشارو ندی اوڑیر زیاد خوشحال دے. نو دی عالم پا دی خوب کر دی لوار نتا پوسو کم وی لکا اللہ دا سرسو کلل یروی چی کل را نسووتا نو اللہ نیخ پنیغ جنت لبوت لب او یجیبہ کاری را سردو خو چی دا پا دنیا کیم دا احمد ابن حنبل گاونڈیو ما دا دی دیوال یو بل سر شریکو
ادی لور او د احمد ابن حنبل وی په دنیا کې مدا گاونډی مو په خیرت کې مله فرشتو توی د احمد ابن حنبل زیل عبود دل تیم داغ گاونډی کې یره وی حیران شم د خوب نه چرا پاسې دنو حیران شم چې چتا دا سړی امی سړی دی او احمد ابن حنبل مرتبہ داغه خدای ورکی هغه خدای لسلک او احادیث او حافظ دی هغه خدای لوی سړی دی احمد ابن حنبل داغه خو جنازه کې لسلک خلق شریک شوی دی سپونه خلق شمیرلی او بیا اندازه لګولې او یو سب کې څومره خلق راځي او سړی څه کې خلق خزی راوته بی پینزش پیت زر خزو دا احمد ابن حنبل جنازه کلید خلقوی مروزه خودوی نمونگ بودو شاته ولارو تا سفونه شمیره لیو فاقی اندازه نو دقو طول مرد رسول الله مبارک دا حدیث و خدمت کرد او فاقی که دیر تکلیفونم تیر کرد دیر تکلیفونم یحیی ابن اکسام لوی محدث تی اقوی ما احمد ابن حنبل فا خوب کیولی ده نماو توی چې الله د سره سوکل احمد ابن حنبل د قران شریف د مخه په درو والے شو په یو مساله کې هغه د خبره طالبانو خبره په درو والے شو به هوښ شو ډېر ظلم مساله شو نو هغه توی چې کله الله ته مخامخ شوم نو الله را تو فرمایل چې احمد زما د قران د مخه تکلیف تیر کړی دی او زما په قران دیوال خوړلې دی ډېر تکلیف دی تیر کړی دی یو انعام در کوم چې داسې انعام مې بې د پیغمبر نه بل چاله نه دی ورکړی نو هغسې انعام دی وی چې الله راته وفرمایل چې احمده ما سره تر اوسه پورې چې چا ملاقات کړی دی من وراء الحجاب د پردې نه پورې غاړی کړی زما د بنده منځ کې پردې وي او تا ته دا پردې لرکوم زما دې مخ ته نیغ نیغ وګوره لوی سړی و که نه هغه تاریخ تاسو که د غزر کتابونه پرې لیکلی شوي نو دا سړی وای د عالم کې حیران شوم چې خدای دې لور ته وګوره ټیک ده نیک سړی وای خدای وبخه دې کې شک نشته دا نیکی یوازې ده یو خاص سړی پورې تړلې نه ده امی سړی هم خدای په نیکیو کې الله جنت ته لیږي جنت خو د یو مخصوص ډلې دپاره عالمانو یا د نورو لپاره نه ټول بزو الحمدلله خو خبره شک دلته نه چې ده د احمد ابن حنبل ګاونډي کې ده خوب نه راویښ شوم او سوچ کې پرېوتم رالم نو دروازه مې ووهلا ښه دی آواز راکړه څوک یې وایي زه پلان کې یم خلکو خو پېژنده عالم تا له راغلی یم ما ستا خاوند په خوب کې ولیده دا خوب ګورې بشارت چې ښه حدیث کې راځي مبشرات ورته ویلې شوي دي د بخاري شریف حدیث ستا خاوند مې په خوب کې ولید په جنت کې جنت په باغ کې خو د احمد ابن حنبل ګاونډي د څه عمل کړی دی ښځې ته د خاوند عمل پته ما ته هغه عمل وخه وی چې یاره هېڅ عمل یې نو خو یو کار و دا وه چې کله د به سټک وو اوسپنې به یې نیغولې دلته مثلا لرونه تېراوه او څه کوه دا سټک وو خو چې بانګ به الله اکبر وي که نه نو که سټک به یې لاس کې اوچت کړی وو او را برو به نو به اخوا کې خو دوی ما ته د الله را طرف نه باز شو جمعه ته برو الان کې سړی خو سټه کو چت کړي را برای اسې به مو چت کړي په برو له سټه ملګي نه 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 که سټه کو چت دمو خو چې الله اکبر ال تبه کې خو بس پا بس او جمعه ته بلا او درس په نفل به کول مون به بیا برا ما ته الله را طرف نه بلاو شو دا بانک دی الله اکبر دا خو وی بنده خدا دا اللہ را طرف متعطا ورس کی حی علی الصلاح ما دل رش حی علی الفلاح کامیابی سی دل رش اغا منزا و کامیابی نن بلی قبر کی دل تپتا لگی چه کم سلی منزا لارو بانگ سر لارت نن دل تپتا لگی دا بانگ احترام دا خدای دنوم احترام دا ریزی از ضروری زمارو نو یو بیدا چل کم دویم منگ با پا کوتا سملاستی دو برا نو احمد ابن حنبل بم پکوټه سم لاس دې نو احمد ابن حنبل چې ما سوتن مونږ ولې ته مخه مخ مونږ تخکارې ده گاوند ما سوتن چې برا غي ود به شون دې بنی مشبه کې پاسه تاجود به خدای ته به جړ
نو زما دا خاون به پډل چې وړي د احمد ابن حنبل ته به وکتل چې هغه به مونږ کو جړل به نو ده به یا الله بچی ترا په غاړه کړی دی وړي غریب ټول ورځ مې سندانو چټک والے دی لاسونه مې ستړي ارمان ک دغه نوې دا ستړي والے نوې زبا مو سپاسې دی مو داسې مونږ ما مو سکړي و نشم ستړي مې ډیر زیات لاسونه مې خوږیږي او سار به بیا بچو له روزي ګټم سندانو سټک پوا دقه ارش پچی به په ډډه ووړی ده او احمد ابن حنبل ته به وکتل نو دا ارمان به کو وګوره د مارونو یو انسان نیک عمل امن کې او د نیک عمل ارمان مو کې چې ارمان دا داسې عمل زو کوم هغه له خدای سونه لوی مرتبه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي دا حدیث وینا ده یو انسان د ګناه عمل کوي او بل ویره که داس ما سم طاقت وي دا به مام کړی وي دده او د هغه ګناه برابر ده دو نکړه هغه وکړه خدای او هغه په وزر په ګناه کې برابر شو او چې یو سړی نیک عمل کوي چې له خدای پیسې ورکړي صدقه ورکوي او دې ویره که ما سره پیسې وي داسې به مام ورکړي د ده او د هغه اجر او ثواب برابر شو هغه ورکړو ده ورنه یعنی اللہ سونا پا خپل بندگان و پا خپل مخلوق میرا بانا دی چی دا نیکی سو کرمان کی یو دا نیکی یو سلی تمنا کی او فکر کی پاغیب اللہ انسان اللہ جرور دی زمارو نو مونگ ترا جنت خود ری رسان کردی خو مونگ تی پا خپل تختو مونگ نیکو تا اس توجو نیست دنن خو خپا کے گے بدے نیک خلق غر کو تبا کی ټول روز خلق په حجرو کې په بیټکونو کې په لارو په کوڅو کې په مقبرو کې نټ او نټ او نټ پزول نه پکې د دنیا څخه فائدہ شته نه پکې د آخرت څخه فائدہ شته خو سيزونه هم پکې شته هغه څوک نشته غلط خلق لګیا دي ټول تسبیح نشته چې څوک وایي الله په یاد کې درود شریف نشته چې څوک وایي د قرآن شریف تلاوت خلقو پرې سره پخوا به جمعاتونو کې مونږ کتل سارا و ماس خوتن مازی گر بخلق که ناس تل قرآن برد تلاوت کن تصویح بخلق و سر لاس کی ذکر بے کہ درود شریف بے اشی ختم شو خدا دینا پس بسکے گی او جن باندے تے مادرونو مساتے خدا خاطر ہوکے داغا قبر دیگوار رات لو سونا جن بدا مو پاس سوق بدا مو سونا زندگی بھئی بیاو اللہ کرا چا بچے پکار شی کدا چا مال پکار شو که بنگلہ پکار شو که موٹر پکار شو که جائیداد پکار ارشاد پکار انا بابو سے خدای پاک دیو بھائی اینا نا خیرت دلا او زو خوچ رشتیا خبری زما خو مزاج کی چاپلوسی نشتا دا وہ سب با خبر صاحب زادہ بابو سے بڑی خسارے غم خواد ہے کہ تم نے نر سڑی ماں نہیں لی پس تعلق کے نر سڑی زما دا قرآن شریف شاگرد مو ترجمے تلور تلور نیم کاله ما سره یو وخت ما ترجمه کوله ما سره بناس زما مرید مو سبقونه را عربی اغشتي و به باقاعده تسبیح بلاس کی چا سره تعلق مو نار و به شوند لقی دی ذکر کو مون دی جمع به مستقل کو و ویش روجی و سم دنی ولی دی غالبا ما هو چون کی مصروفیات زیاتې نو زمان زل جمعه تلم نو ما تلار کې ولاړو ایسه زو دی ډاکټر وی تمانا نی خبر او زخو اسپتال تم تلیمو بی ہوش اوڑی مو دا دیا غد بس پتن نی لگی دا بی آورا لگ میسی چل دی رہتا یہ روی زمان دا یو لاس و اقپا پالے جوالی او سموی کل کلمی دا لاس و اقپا او دشی زمان یو دو سے ڈاکٹر دی پدی نو خار کے دی فالے جلاش کئی ما غلو لے گا میدا تلال شاگ دی فالے جلاش کئی ہو قابل سڑی دی ڈاکٹر سا ماغ نیلا شروع کٹک شو بیا بے ٹک تو مال را گیا بچی و سرو وی بالکل نو ٹک ام کو سر میں لگ گرد چکر دے لا کرونا مسئلے وی نما غسر پا تیلفون معلومات واقش تل ماوی دا سر چکر ویو اگا چیٹے مو تورو لے گلے اگا وطا یو دارو لے گلے سر بالکل ٹک شو وی شروع جے مونے وی لا اختر پرا دی مات دیزوی وی چے ابا دن تا پوس کری چی سار منزل والی رونو واتا وطا ہوا چی بیمار دی ہوئی زخو پہ حیزہ یادہ تو خیر بیماری خوئی خوشی ویدہ دا غشی موچا غریب لا دا دنیا زندگی سڑی گوری
سڑی حیران شی چې خدای پاک کرو ٹھیک ہو ابلو ٹھیک روجیو نے ولی خبر بے کوئی ٹک ٹاک ہو کر دے دم خبر تھا او چی او دل قبر تا سڑی لال شی باس خبر خاصا یا واپس رات تل نشتا اما والد سے وہ خدای پاک دیو بخی سخت طبیعت او خمانگ سر ری رضیات اخواری کری ہو ری رضیات کہ داکہ جنازہ کل منگو لام وہ جنازہ مریستا کنا یو خبر میں ذہن لرالا اس میں پور میں نہیں رہے گی نبا اخوین دیو رونو وی نماوی میں دیو اس ددے کور نہ ہوا تو واپس بدی پدی دروازے نہ رہے ختم بس کم کٹ کم اے سی کم بستر کم آرائش آسائش سے سامان اٹھول پاتے کیا واپس سڑی نہ رہے اور میں بیا بنا سر والد سے اسی زمانہ میں درد ہوت میں زمان ستا ملاقات پہ بیا کل کی گی پتہ نہیں تمہارو مرد بدن تیار سر بابو سے دیر زیاد خسالی در درشتی ہم ٹولو آئے دیر خسالی دیر خسالی خدای پاک دیو خسالی اور داخل مزر دا گوی ورکم دا دی خبر جی منز بے مستقل ما پسے تر سو چیل تا زمان جمع کول مستقل براتن منز بے کہو باقی در مانز پابن پا ٹیم دا مانز پابن بچو خط تربیتی را دی خلو بچو کلی اور ترجمے با ما سر کلی دا ذکر اسکار بے کول ما دا ذکر دا ذکر دا نو تخولا بے بے اور سم خسالی دا سے بس وہ ثابت ہے نا کہ چلا دا جب نا یا دا لاس نا یو مسلمان تا ضرر و تکلیف رسے دا معاشرہ کی خام مخاطر سڑی نا بعضی وقت کی افغان امراضی ارس رازی ارس رازی سڑی خسالی دماروں دعا وطاو کی یا اللہ پاکی مخبرت نصیب کی اللہ پاکی دا خیرت خوشحالی نصیب کی کم نیک عمال چاہ پر دنیا کی کڑی دی زمون خدا سے اللہ کرور رور کی رب باندھنے لڑ خدا دا غنی کو عمال و اجر ولا پا قبر کی ورکی پا خیرت کی ولا ورکی دا غتر جمعی اجر ولا پا خیرت کی ورکی کما بیماری تکلیف میں تیر کا اللہ دا غی اجر پا دے قبر و پا خیرت کی ورکی او دا لکان بچی تی پاتی شو ما شوان جنہ کے پاتی شو اللہ دا غوی مل شی رب العالمین دے ولا دا خیر دنیا و دا خیر خوش آلے ورکی او اللہ دے ولا پزلو صبر پٹے و لگے سمنا مرزگان مفات شیبر اللہ دے طولو بس او اللہ پاک دے زمونگا ایمان نصیب کی اللہ دے زمونگا خیر خیقی او جس سمرا بیماران دی قرونو کے اسپتالونو کے اللہ طول شفا آخر وقت اللہ پاک دے کلمہ نصیب